بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم دی الله چې ډیر مهربان او زیات رحم کوونکی دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو نوی کلاس ته ښه راغلاست. په دغه کلاس کې به زه تاسو ته د انګلیسي ژبې هغه شارټ سینټنسز وړاندې کړم چې د روزانه ژوند لپاره ډیرې مهمې دي. نو ټایم نه ویسټ کوو، راځئ چې کلاس شروع کړو. Number 1. Don't stop. Don't stop. ما درېږه. Put on. Put on. واغونده یعنی خپلې جامې واغونده. Put on واغونده. Follow me. Follow می ما پسې راځه یعنی ما تعقیب کړه د ما پسې راځه. follow me ما پسې راځه. turn right. turn right ښي طرف ته تاو شه یا ښي طرف ته وګرځه. let's go. let's go زه چې ځو. find him. find him هغه وګوره یعنی هغه چیرته ده هغه وګوره هغه را پیدا کړه. find him. bad luck. bad luck خراب قسمت خراب بخت. follow them. follow them هغوی پسې ځه یا د هغوی شاته ځه. walk ahead. walk ahead وړاندې ځه. all right. all right سمه ده یا صحیح ده. good luck. good luck ښه بخت یا ښه قسمت. follow him. follow him هغه پسې ځه یا هغه تعقیب کړه. enjoy yourself. enjoy yourself مزې کوه یا خوند واخله. stay awake. stay awake ویښ اوسه یعنی ویده کېږه مه خوب مه کوه. stay awake ویښ اوسه. awake ویل کېږي ویښه. not well. not well د not well مطلب دی ښه نه یمه. کله چې تاسو څخه یو څوک پوښتنه وکړي څنګه یې how are you ته څنګه یې او که چیرې تاسو مریض وئ نو تاسو ځواب ورکړئ not well. not well ښه نه یم. ask yourself. ask yourself د خپل ځانه پوښتنه وکړه. tell something. tell something یو څه ووایه یو څه خو ووایه. okay then. okay then ښه بیا نو بیا. اوکې دې مطلب دی ښه بیا یعنی ښه بیا یعنی بیا څه وشول. کله چې تاسو د څو خبره کوي نو تاسو ورته وایئ ښه نو بیا. نو بیا څنګه شوله دې مطلب دی اوکې دین ښه نو بیا. run fast. run fast تیزه منډه ووهه. come past. come past زر راشه. او talk slowly. talk slowly قرار خبرې کوه په آرام خبرې کوه یا په آرام خبرې وکړه یا قرار وغږیږه. marry him. marry him د هغه سره واده وکړه. catch it. catch it مطلب دی دا ونیسه
not him, not him هغه نه. ignore him هغه پرېږده، هغه نه تېر شه. ignore him بس هغه پرېږده. bring food, bring food ډوډۍ راوړه یا غذا راوړه. promise me, promise me ما سره وعده وکړه. finish it, finish it دا ختم کړه. think again, think again بیا سوچ وکړه، بیا فکر وکړه. leave it, leave it دغه پرېږده. leave it دغه پرېږده. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، نن ورځ کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په کم وخت کې په اسانه په ایزي پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم په پاک رب مسپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.